السلام علیکم. امید لرم ښه به یې. نننی زموږ ټاپک دی د سیفټي افیسر کوم چې د هغوی نه په انټرویو کې اکثر تپوس کیږي چې واټ از اکسیډنټ، واټ از انسیډنټ، واټ از نیر مس. د دې درې وړو په منځ کې څه فرق دی او دا څه ته وایي د دې ډیفینیشن. نو دا موږ سره ډېر زیات امپورټنټ کوېشن دی ځکه چې سیفټي افیسر هایر کوي هم دې لپاره هایر کوي چې په یو پروجیکټ کې یا په سایټ کې څه قسم اکسیډنټ را نه شي، څه قسم نقصان را نه شي. ځکه چې هلته کې ورکرز دي چې اکسیډنټ راشي نو خامخا به څوک زخمي کېږي، حتی کې دینه زیات کسان مړه شوي هم دي. نو دې لپاره هغه سیفټي افیسر هایر کوي چې هغه سیفټي افیسر یو داسې ماحول جوړ کړي دغلته کې داسې ریسک، هیزرډز، اکسیډنټ دا چې دا فایند آوټ کړي چې هغه ختم کړي او ورکرز ته بالکل یو فری ماحول میلو شي، یو آزاد ماحول میلو شي چې هغه پکې خپل کار سرته ورسوي. صحیح ده. نو انټرویو کې د دې تپوس کېږي چې واټ از اکسیډنټ، واټ از انسیډنټ، واټ از نیر مس. په پښتو کې درته وایم، په انګلیش کې درته سکرین منتې زه هم ډیفینیشن لیکم، ځان ته یاد کړئ. اکسیډنټ څه ته وایي؟ اکسیډنټ دا دی هر هغه ان پلان ایونټ دی چې دا موږ نه غواړو، unwanted یا unplanned event. دې لپاره موږ څه پلانینګ نه کړی، دې لپاره موږ دا نه غواړو چې دا کار وشوي. صحیح ده. خو هغه بیا هم وشي، هغه د کېدو د وجې انسان ته یا ورکرز ته نقصان رسیدلی شي، پراپرټۍ ته نقصان رسیدلی شي او دغه شانتي میټیریل ته، انوایرمنټ ته نقصان رسیدلی شي، حتی کې چې د انسان مرګ ته هم واقع کېدی شي. دې ته موږ وایي اکسیډنټ وایي. صحیح ده. په اکسیډنټ کې پراپرټۍ ته، میټیریل ته یا خلکو ته یا انوایرمنټ ته نقصان رسیدلی شي او حتی کې انسان ته مړ کېدی هم شي. ټیک ده. فار ایگزامپل موږ یو ډرایوینګ کوو نو موږ خو دا نه غواړو چې یاره موږ ګاډي سیشي له راپرېښو یا بل ګاډي له، خو بهرحال هغه بدقسمتي راشي یا بریک فیل شي یا بل څه دغه وشي، داسې یو ټیکنیکل خرابي راشي ګاډي کې، نو ګاډي یا دیوال سره وجنګېږي یا بل ګاډي له موږ راپرېږدو، نو د هغې د وجې ګاډي هم خراب شي، ماحول هم خراب شي، انسان هم خوږ شي، انسان ته مړ کېدی هم شي. دا موږ سره اکسیډنټ کې راځي. صحیح ده. او انسیډنټ چې دی هغه موږ سره هم یو واقعه ته وایي چې واقعه وشي، په هغې کې صرف پراپرټۍ یا میټیریل ته نقصان رسي، انسان ته پکې زیات نقصان نه رسي، رسیدی هم شي او نه رسیدی هم شي. دا موږ سره انسیډنټ کې راځي. لومړی موږ سره اکسیډنټ کې راته، دویم موږ سره انسیډنټ کې راته. اوس نیر مس څه ته وایي؟ نیر مس دا دی چې مطلب دا هم هغه ایونټ دی چې دا موږ نه غواړو چې دا کار وشوي، یا دا د اکسیډنټ یو دغه دی حصه ده. د اکسیډنټ یو حصه موږ سره نیر مس دی او بل حصه موږ سره انسیډنټ دی. صحیح ده. د دې درې ټایپس دي، دا دواړه چې د اکسیډنټ ټایپس دي. خو په نیر مس کې موږ سره اکثر داسې ایونټ وشي، داسې کار وشي چې هغې د وجې انسان ته نقصان ونه رسي او نه پراپرټۍ ته نه میټیریل ته نقصان ورسي. صحیح ده. فار ایگزامپل اوس بره چت باندې یو کس کار کوي، بارې نه یو سټکی راته شو، لاندې ګاډی هم نږدې ولاړ دی یا انسان نږدې ولاړ دی، خو هغه سټکی چې دی هغه انسان منتې هم ونه لګېد یا په ګاډي منتې هم ونه لګېد، څه قسم نقصان چاته ونه رسېد، خو بس یو انسیډنټ وشو، بلې نه سټک راته وشو. دا سټک راته ویلو دا خطرناک و که نه؟ دا خو که په انسان لګېدل وی نو هم به زخمي شوی و، یا په ګاډي لګېدل وی نو هم به نقصان رسېدلی و. دا بیا موږ سره دغه کې راته اکسیډنټ کې راته یا انسیډنټ کې راتلو. خو چې دغه دواړه پکې ونه شو، هغه اکسیډنټ وشو، دغه کار وشو، ایونټ وشو، خو چاته نقصان ونه رسېد، دې ته وایي نیر مس. نیر وایي نږدې ته، مس مطلب یو شی مس شو. صحیح ده. مطلب دا موږ سره درې واړه ډېر اهم کوېشنې دي. اکسیډنټ هغه دی چې هغې کې دا موږ سره انوانټېډ یا انپلانډ ایونټ وي او په دې کې انسان ته، پراپرټۍ ته یا میټیریل ته نقصان رسي. او انسیډنټ هغه دی چې په دې کې دا هم موږ سره دا موږ نه غواړو چې دا کار وشو، خو هغه وشي، نو هغې د وجې انسان ته هم نقصان رسېدی شي، پراپرټۍ ته او میټیریل ته پکې زیات نقصان رسي، انسان ته پکې دومره نه رسي. نیر مس هغه دی چې یو کار وشي، موږ نه غواړو چې دا کار وشي، خو وشي، خو هغې د وجې چاته هم څه نقصان ونه رسي، دغه ته څه وایي نیر مس. نو راځئ په انګلیش باندې ډیفینیشن دی، دا ځان یاد کړئ چې انټرویو درته بیا اسانه وي. Okay, accident definition. The good an accident is an unplanned event that cause injury, illness or damage to the property. څنګه چې تاسو مو وی دا یو unplanned event یا unwanted event چې دا غي د وجه انجری هم کېدی شي، illness هم کېدی شي یا property چې دا ډیمیج کېدی شي. صحیح ده. دا د ډیفینیشن دی. فار ایگزامپل ګوري a waiter slips on a wet floor. وی یو ویټر چې دی هغه سلیپ شو، وخوېده په ویټ فلور منتې، په فرش منتې، لون فرش منتې، and break their arm. دغه د سنګل سره وي بازو دا اوسې شو، دا بریک شو، دا مات شو. صحیح ده. نو ویټر خدا نه غوښته کنه چې زه دې ورغړم، خو بهرحال هلته کې هغه فلور چې دی هغه لون و، نو هغې د وجې هغه سلیپ شو او ارتو شو، دغه بازو چې دی هغه مات شو. نو دا موږ سره اکسیډنټ کې راغلی. صحیح ده. accident څه ته وایي؟ an accident is an unplanned یا unwanted event that cause injury, illness or damage to the property. نو د دې په وجه باندې موږ سره پراپرټي چې هغه ډیمیج کېدی شي، انجري هم راتلی شي، illness هم راتلی شي، ایون چې د انسان مرګ ته هم واقع کېدی شي. صحیح ده. فار ایگزامپل د لاندې اگزامپل کې و چې هغه ارتو شو، دغه مطلب و لاس یې مات شو، کنه که د هغه الله دې نه کړي د هغه یا سر لګېدل وي یا داسې رګ لګېدل وي، د هغې د وجې هغه مړ کېدی هم شو. صحیح ده. نو دا موږ سره اکسیډنټ کې راځي. راځئ انسیډنټ اوس.
Okay, incidents. An incident is a broader term that includes accident and near misses. It may or may not cause harm. With the incident chire da yo broader term de sayda da si condition de that includes accident and near miss. कि दे की near miss और accident वाला मुश्तमिली it may or may not cause harm د دې मतलब د دې د وجې څه نقصان رسیدې هم شي او نه رسیدې هم شي صحیح ده د نقصان وجه کېدې هم شي دا او وجه نه کېدې هم شي فار ایگزامپل ا فایټ بټوین کسټمر د کسټمر په منځ کې چې کوم جنگ وشي یا جنگ یي دیٹ ډز ناٹ کاز انجری دا غې نه څه مطلب څه نقصان ونه شي بټ ډسټرب اپریشن خو هغه اپریشن چې کوم دی هغه ماحول چې هغه ډسټرب کړي نو دې ته وایي انسیډنټ څنګه چې تاسو مو انسیډنټ چې دا نقصان رسولې هم شي او نه رسولې هم شي خو بهرحال یو انسیډنټ چې یو واقعي چې هغه راشي صحیح ده نو راځي اوس نیر مس ته اوکې نیر مس موږ ته اوس وایي چې نیر مس ته وایي نیر مس مطلب کلوز کال کلوز مطلب بالکل نږدې نیر هم نږدې ته وایي مس مطلب یو شی مس شو ټیک ده اکثر موږ باونسر بالو ولو نو باونسر مطلب هغه د کس په دې سر سره څنګه تیر شي کنه باونسر دی موږ صحیح ده نو هغه سر چې هغه د لګیدو نه بچ شي انیر مس هم دغه مثال دی وایي انیر مس از ان unplanned event that could have caused harm or damage but did not either by luck or quick action when near miss چې دا یو داسې unplanned event دی څنګه تاسو ته مو وی that could have caused لکه د کېدې هم شي هم کېدې هم شي or damage but didn't either by luck وای د دې دا د لک د وجې د قسمت د وجې مطلب انسان ته د دې نقصان نه رسی یا کویک اکشن یا موږ یو داسې کویک اکشن وکړو هغه ځینې ځان بچ کو صحیح دا ایونت هغه دغه وشي هغه اکسیډنټ وشي خو د هغې د وجې موږ ته پته ولګي چې دا کار کېدو ول دی موږ ته ځان سم زر بچ کو نو دغه ته څه وایي نیر میس وایي موږ ته څه نقصان راونه رسي یا پراپرټۍ ته نقصان ونه رسي هغې ته نیر میس وایي نیر میس څه دی دا یو داسې اکسیډنټ دی یا انسیډنټ دی چې د دې د وجې یو ایون وشي یو اکسیډنټ وشي خو چاته نقصان ونه رسي بالکل نږدې ما چې تاسو مثال درکړو یو سټک راته وشي یا خښته راته وشي خو چاته نقصان ونه رسي بالکل نږدې یو کس سره یا ګاډي سره یا میټیریل سره ولګي صحیح فار ایگزامپل ا ټری اف هارد فود مطلب یو ټری دی د هارد فود د ګرم خوراک آلموست فال آن کسټمر په کسټمر باندې دا ارته وشي بټ از کف ان ټایم او دا مطلب لکه هغه کس چې هغه سم زر دا راونیسي ځان ته بچ کی نو دې ته وایي نیر مس صحیح ده دا درې وړ چې دا ډېر اهم کوېشن دي د ځان پوه کوي نو دا انټرویو کې دلته پوښتنه کوي دا به تاسو ته بیا کلیئر وي صحیح ده نو راتلونکي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل او ټیک ټاک چې فالو